محمد نور دا زه د تحصیل توی خلو جنوبی وزیرستان کوم دو تانی سر تعلق لرم د موږ ډېره پسمانده علاقه ده اکثره میډیا والو لیدلې ده سورې د سکول د هسپتال د روډ دا سهولتې نشته چې پسمانده علاقه ده خو په موږ باندې فوجیان مهربانه سول فوجي ادارې د خوا موږ ته یو کلډي هسپتال منظور سو آ جوړ سو بیا موږ په دې باندې دا خپل یو قانونا د پاټه یو لیول ده د قبایلي زموږ د مځکې اسټام اګریمنټ سره کړی او زموږ دې معاویزه نه غواړو دغه معاویزې په مقابل چې دا هېڅ هغه کوم کلاس فور یا لوکل نوکری هغه ورې د علاقې لوکل کسانو ته ورکوي سا په ډیوټي باندې موجود دي بیا د فوجي ادارې دا کوشش وسا کوم دغه موقع دوه درې کاله مخته کوم جي او سي وو یخ پالیسي دا وسب دا سه اول لوکل کسان مندېدای سي یا کوم کاغذي لیول باندې تیاری موږ د یغو برتبې کوو سه هر وخت په ډیوټي باندې موجود دي غیر لوکل کسان په هغه وخت مطابق ډیوټي نشي کولی نو په دا چې ډیوري پوسټونه وو دا ته یو ما اپلای کړې وه یو قسمت خان نامه یې وه د غفار زوی دیخ کړې وه او یو دایي پوسټ وو بیا موږ سر فیسبوکونه جوړ سولل هر څه تیار سو اټرایم وکړله سو کوم کاغذي لیول میټرک سرفیکیټ یا ډومیسیل شناختي کارډ یا ډرایونګ لایسنس او هر څه تیار کمپلیټ نو بیا څه د ټیمه سره موږ یې چکر ته اچولی وو د موقع څه کوم د هیلت څه کوم ذمہ وار کسان وو څه دا خو تاسې سوي یاست او سرویس بک تیار دی ښه دي بد دي خو موږ ته معلومات وسلل په دې باندې د وانه تحصیل تقریبا 50-60 کیلومتر لرې هغه کسان په ډیوري اخیستل سوي دا معلومات موږ ته نشته څه په کوم لیول یا ولې اخیستل سوي خو موږ پاته سرویس بکونه د جنی سرجن په دفتر چې د موږ پراته تنخواه هغه کسان اخلي په دې لیول باندې موږ څه کوم اول پی ایس صاحب ده دیخ ته ریکویسټ ده جی او سي صاحب ته ریکویسټ ده حالانکه ډایرکټر او ګورنر صاحب ته ریکویسټ ده سدا د موږ کومن چې د انصاف وکړي موږ ته د خپل حق ملاو سي یما کور د هسپتال سره په 250 فوټ چې پروت د موږ کور نو زه شپه ورځ 24 غنټې ډیوټي ورکولای شم او د کوم چا برتې سمې دي اپ 60 کیلومتر چې دي بیا نن سبا د قبایل او حالات او ډیوټي نو باید د دې دا انصاف وکړي چې کوم څوک په موقع ډیوټي ورکولای شي یا کوم چا حق جوړېدای شي د لوکل کسانو باید دا انصاف غواړو دا د کومې ادارې مې درته وښولې که جی او سي صاحب ده د موقع وال نن سبا هغه د دې یو څه غور وکړي یا ډایرکټر صاحب ده یا پی ای ده پولیټیکل ایجنټ ده یا ګورنر صاحب ده دغو نه موږ ریکویسټ ده درخواست هم ده سوال هم ده څه موږ د خپل حق د موقع د جین سرجن نه د معلومات وکړي چې دا ولې داسې کوي اغه نورو کسان سدي ادم بلج باندې ولګي حالانکه د قبایل ټول بے روزګار دي په یو غوډه موږ هسپتالونه ډیر دي اغه د بلج په نو کرو یو ولګي موږ په خپل هسپتال د مشت خپل مو کرا کی سمجه خدمت وکړو او ډیوټي وو دا امر